ډیر ښه خبره ده چې خدای پاک سامان راولي او قلاری راولي زه پروس کا نه بل کال تل مدا گوندې ولم پته ما کوټه موټیم سندلې روانو ما خپل تامن نشه قلاری نشه نو به ته پاتې شو خدای من راوسته بس موږ ډیر خوشاله جلاړ شو پختور خیر او سره خپل وطن دا څلوي ښه کالندې لګې دي جنگي یو ډز ډز یو او چې دا موحده وشي نو امن برې شي چې ونی شو بیا خو نکی امریکان اوس وای ته موږ سره روغه جوړه وکړه د امریکایان باکه بیا وروسته ورپسې د موږ د افغانستان مذاکرات دغه کیږي نو خوشبیني وته چې وشي ښه ده په خیر سره دغه ماجر خپل وطن ته لاړ شو.